بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زه محمد عثمان تاسو پروگرام ګورئ اینه د ملکند ګرانو کتونکو تاسو دی معلومه وی چې د ملکند ډیویس کمانډنٹ ډیپټی کمشنر محمد عارف خان یوسف زئی په ہدایت باندې ملکند انتظامی دا اسسټنٹ کمشنر بدخلی محب الله خان په نگرانی کې اپریشن تیز کړی دی دوی 13 ورځ په ضلع ملکند په تحصیل بدخلی په مختلفو تاڼو په حدودو کې کار لفټر منشیات پروش نیولی دی هغه به میډیا ته پیش کوي په دې موقع باندې اسسټنٹ کمشنر سره دا ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر پریس کانفرنس کوي راځي چې نور تفصیل په دې رپورٹ کې وګورو ڈسٹرک ملکن عوام تا مونگ یو خوشخبری ورکو چې د دې مئی د میاشتې زمونږ د بدخیلی تحصیل د دو چې کوم زمونږ څوکۍ دي لیری پوسټ الډن او پی سي نیاز محمد شهید چې کوم ته مونږ زړه څوکۍ وایو زمونږ کوم څوکۍ ده په بازار کې د هغې چې کوم پروګرس دی ستاسو شیر کول غواړو د زمونږ الډن څوکۍ کې سلو پنځه ورځې مخکې یو موټر دغه ځګې نه اغوا شوی چې د هغې باقاعده الډن څوکۍ کې ایف آی آر وشو 381 بیا د پی سي الډن زمونږ نائب صوبیدار تایروم او د هغه څه چې کوم نور سټاپ دی تفتیشي سټاپ دی د هغې په کوششونو باندې او ډېر په ښه انویسټیګیشن باندې هغې ملزمانو ته ورسېدل چې هغه ملزمان سره هغې د یو بل ګاډی هم ونیول چې هغه ګاډی هغې هم د غلا ګاډی هغې هم پټ کړی او بل چې کوم زمونږ ګاډی و مردان ته تللی نو هغه ګاډی هم دغه ځای نه ریکور کړو دا یو بهترین پروګرس دی چې ویدن ویک ټایم د دوه ګاډی چې کوم نه ریکور کړه د دې سره سره درې ملزمان دی نور گرفتار کړي دي چې د هغې نومونه مسعود دی شعیب دی ذیشان دی چې د هغې نه دیو درې موټر سایکل هم ریکور کړي دي او ایاز بخ زمین چې کوم دا ستاسو مخې ته ولاړ دي د هغې نه دغه دوه موټر کاري چې ایل زیډ 187 او په دې وقوع کې چې کوم استعمال شوی موټر و چې ایل ای سی 69-74 دا دوه ګاډي هم دیو ریکور کړي دي د دې سره سره په منشیاتو کې هم ډېر ښه کافي پروګرس کړی دی زمونږ ملکن لیویس چې یا ملزم دی هغه نوم امیر دی د سدا بهار بدخیلی اوسیدونکی دی د هغې نه 2400 ګرام چرس برآمد کړي دي هغه گرفتار دی په جیل کې دی د هغې خلاف په 9D KPCNSA کې باقاعده ایف آی آر درج شوی دی دغه شان بل ملزم دی ملزم محمد علی چې د هغه تعلق د اپر دیر واړی څه دی ستاسو مخې ته ولاړ دی 13 ورځ د هغې نه هم دیو 3650 ګرام چرس برآمد کړي دي او دغه خلاف هم په 9D KPCNSA کې باقاعده ایف آی آر درج شوی دی دغه شان ټوټل برآمدګي زموږ څخه 6116 ګرام یعنی 6 کیلو څه د پاسه چې کوم دی زموږ څخه د دې یوې میاشتې د مئی د میاشتې دا ریکوري ده بیا په هیروینو کې په پوډرو کې هم دیو پروګرس کړی دی 151 ګرام هیروین دیو ریکور کړی دی او دغه شان دیو سجوارګر هم نیولی دی چې د هغې خلاف باقاعده په 6GO کې ګیمبلینګ اډین اسلام دی ایف آی آر شوی دی د هغې تقریبا د هغې نه ریکوري هم شوی ده او په هغې باندې فاین هم تقریبا 45000 روپۍ په هغې باندې جرمانه هم امپوز شوی ده 9 کسان په هغې کې باقاعده گرفتار شوي دي دغه شان د دې سره سره دیو 10 کسان چې کوم دي هغه د 3MPO دپاره منشیات فروش هغه دیو ریکمینډ کړي دي او هغه ډپټي کمشنر ملکند هغه باقاعده جیل ته لیږلي دي 10 کسان په 3MPO کې هم زمونږ په جیل کې دي دیو د الرن څوکۍ حدود د دې سره سره څو ورځې مخکې د بدخیلی د زړې څوکۍ د حدودو یو سوزکی و هغه ورک شوی و چې صلاح الدین خان د هغې ویډیو هم وایرل کړی وه چې هغه ډېر د یو غریب سړی و د هغه و د هغه ماشومان و صرف د هغه د روزۍ همدغه ذریعه وه نو په هغه کې د زړې څوکۍ چې کوم پوسټ کمانډر دی نوروزاده دیو بهترین انویسټیګیشن په وجه باندې دیو هغه ورسېده په سی سی ټی وی فوټیج په نور ټیکنالوژي په استعمال باندې او د سواد خو ذخیرې تحصیل نه هغه چې کوم سوزوکی موټر دی هغه ریکور کړو په هغه کې ملزم گرفتار دی ستاسو بهر مخې ته دی سوزکی تاسو بیا هغې فوټیج هم اخیستی شي د دې سره سره په منشیاتو کې دیو 2500 ګرام
سرسم ریکور کړی دي 250 ګرام آیسم نظرې څوکۍ دیو ریکور کړی دي هیروئن 109 ګرام دیو ریکور کړی دي او په دغه شان په اسلحه کې دیو یو کلاشنکوپ هم دیو ریکور کړی دی او د سره سره تمانچې هم دیو ریکور کړی دي اته تمانچې 8 عدد چې کوم دی نو دا 9 mm او دغه شان 30 بو پیستول هم دیو ریکور کړی دي 50 روند دی ورسره د دې سره سره دیو شراب چې کوم دی 25 لیټر شراب هم ریکور کړی دي او 30 په دې کې مجرمان دیو گرفتار کړی دي دا د مئی د میاشتې د وی میاشتې څخه کوم پروګرس تاسو زغه شیر کول غواړم او ټوټل 22 چې کوم دیو د منشیات مقدمه هم رجسٹر کړی دي او ټوټل 8 عدد چې کوم دی اسلحه الډی مده ذکر وکړو دام دیو ریکور کړی ده دا باقاعده دغه خلاف چې کوم دی ایف آی آر درج شوی دي د ټول ډیټیل مطلب دا دی چې ملکنډي وی چې کوم دی الحمدلله دا موږ بالکل په دې باندې فخر کوو او ډېر په دعوه سویلی شو څو ورځې مخکې زموږ یو پریس کانفرنس شوی و چې هغه کې زموږ 14 موټر سایکل یې موږ پاکې ریکور کړی وي دا د هغې نه پس بیا زموږ دویم پریس کانفرنس دی چې دا د تحصیل په لیول باندې دی او دا د یوې میاشتې پروګرس دی ستاسو مخې ته دا صرف موږ 200 راغستې دي باقي زموږ ساته تڼې چې کوم دي هغه پاتې دي که ستاسو موږ هغې ډیټیل والو نو زموږ چې په هغې باندې به ډېر زیات ټایم هم ولګي خو دا صرف د نمونې لپاره د خپل عوامو ته موږ ږدو چې دا زموږ د دوو تڼو د یوې میاشتې پروګرس دی د دې سره سره نور هم موږ ملزمان چې دي نیولې دي چې هغه په منشیاتو کې ککړ دي د ډېر ټایم نه هغه هم تاسو ته موږ وړاندې کوو نو انشاءالله که ملکن ډسټرکټ کې امناون دی نو هغه د دې لوی په برکت باندې دی موږ شپه ورځ په دې کې نه ګورو خپل عوام چې کوم دي کوشش کوو چې هغه موږ میکسیمم د هغې د امناون موږ خیال وساتو.